هند چې په تیر دوه لسیزو کې افغانستان سره پراخې او ښې اړیکې درلودې، واک ته د اسلامي امارت رسیدو سره سم یې هر ډول روابط ودرول. او د یو کال په تیریدو تازه د شانګهای سازمان 15مه ناسته کې د هند دفاع وزیر ویلي چې د سوله ایز او باثبات افغانستان ملاتړ کوي او نه غواړي دغه هیواد د ترهګرو په ځاله بدل شي. باور دا دی چې د سیمې او نړۍ هیوادونو له هم له افغانستانه خطر محسوسوي، او دغه اندېښنې وروسته له هغې زیاتې شوي چې امریکا په کابل کې د القاعده شبکې مشر ایمن الزواهری د وژلو ادعا وکړه. باشنی سره وروسته د زواری دی وزل کدو د ادا سره سم سره طالبانو خپل د مالک پایس یا د حاکم پایس مند دی دغه د وشتونه بی خبری سرګنده کړل. نو بنان هر ادا د بهرنیانو سوای په افغانستان کې تر هغه ډېر ډلې موجود دي، حتی کوه جنبش ترکستان شرقي دلته ده، او القاعده دلته ده، او جیش محمدي دلته ده، او داعش دلته ده. دا ټول تقریبا دې ته تصدیقیږي یا موږ د دانس کړه دا رات کو. په افغانستان کې د روان وضعیت په تړاو وار په وار ځینې هیوادونو اندېښنې څرګندې کړې. شنن کې په دې اندي چې هند افغانستان کې د پاکستان لښکېلتیا ویره لري، او په باوري چې هند مجبور دی تر څو افغانستان سره ډیپلوماټیک او خېړې کې ولري. هند همیشه د افغانستان وضعیت تعقیبوي، ویني چې پاکستان داسې یو هیواد دی چې همیشه د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله کوي، او هر حکومت چې افغانستان ته راشي دغه ضد روزي او افغانستان ته لیږي. ټول ګډونه حکومت داخلي مشروعیت د ښځو حقونو ورکړه او د انجنونو ښوونځیو پرانستل هغه غوښتنې دي چې له سرپرست حکومت څخه کیږي. باور دا دی چې هند په افغانستان کې د ټول ګډونه حکومت پلوي دی، تر څو ځینې کړۍ په افغانستان کې له دې فرصته په استفادې د ترهګرو سره یو ځای نه شي. در حقیقت امروز تمام همسایگان افغانستان این نگرانی را دارن و به زبان دیپلماتیک به طالبان گوشزد کرده میرن که باید برای کسب مشروعیت از داخل اینها دیگر تنها حکومت نکنند، باید کسانی که طالب نیستند در این حکومت شامل شوند و حکومتشان همه شمول شوند. د هند دفاع وزیر راجن سنگ ویلی هیواد د افغانستان ملي حاکمیت خپلواکۍ او ځمکنۍ بشپړتیا ته درناوی لري، او له افغانانو سره به مرستو ته دوام ورکوي. هغه دغه راز د شانګهای سازمان پر غړو هیوادونو غږ وکړ چې له ترهګرۍ نه د خوندي او باثبات افغانستان لپاره د ګډه همکاري وکړي. اسلامي امارت د هندي چارواکو له دغه څرګندونو هرکلی او وار په وار یې ډاډ ورکړی چې افغان خاوره به د هیڅ هیواد پر ضد ونه کارول شي.